بسم الله الرحمن الرحیم نن یار صاحبانو موږ او تاسې د بحث موضوع چې دا هغه په دې باندې ده چې موږ او تاسې څنګه کولای شو چې زینې خو مې اضافه کړې څنګه کولای شو چې دغه پلان راولو صحیح ده که نه د اټوکیټ نه پلان څنګه کولای شو هغه څه شي ته راوړو ګوره امپورټنګ ا ډي ډبلیو جی فایل انټو سکیچاپ صحیح شو دا څنګه کولای شو آپشن یې څنګه بدلولی شو دلته یو ساده پلان دی موږ او تاسو به پروژه هم انشاءالله همدا وي دا یې د تاکاو پلان ده بیا د اول منزل پلان بیا دی دوه منزل پلان راولو او دوه منزل نه بیا کاپیانې اخلو داسې پورته کوو نو ابتدا زه راځمه دلته دغه اندازې یم که چېرته په کار وي ښه وترخې کینې اندازه یې موږ او تاسې نه ده په کار ده لرې کوو مترې صحیح ده اوس د دې لپاره چې یو پلان تاسو سکیچاپ ته آماده کړئ د دیوالو په برخه کې چې کومې پایې دي هغه وتلې برخې لري که هغه تاسو غواړئ چې وتلې برخې موجودې وي او هغه پایه پکې جیګه کوي د انټریر لپاره خو ضروري دي چې هغه پایې ورکړي خو کومې پایې چې د دې په شانتې دي دا باید د همدا اوس نه لرې کړي ځکه چې هلته بیا د ګروپ په جوړولو کې درته څه کوي مزاحمت کوي یعنې تاسو چې کله ګروپ جوړوئ د څه شي د پایو لپاره نو د هغه لپاره بیا څه کوي مزاحمت درته کوي نو ځکه دا پایې دې ساحې نه باید لرې کړي ځکه چې ټول دیوالونه یو ګروپ کېږي او بیا د هغې جینه هغه موږ څه شی کوو پورته کوو نو په دې اساس باندې دا دیوالونه ټول باید یو ګروپ وي او کوم دیوالونه چې تاسو غواړئ جدا جدا ګروپونه وي هغه بیا هملته درته وایمه چې دا څنګه یو بل سره بند کړو خو دغې ساحه کې بیا موږ او تاسې چې کومې پایې لرو مثلا کومې پایې چې ورکې دي نه ښکاري په هغه کې هغه باید لرې کړو دا کوم ممانعتونه یې چې دي هغه باید لرې کړو دغسې یې کړو صحیح ده که نه مثلا دا پایه نه ښکاري دا باید نه وي موجود دا موږ نه ده په کار صحیح ده دغسې دا بعضې مزاحمتونه چې دي لکه دا باید ټول کلیر کړو کوم دیوالونه چې دي یو جنسیته دي هغه ټول یو ګروپ لپاره باید آماده کړو یعنې مطلب دا ده چې تر منځ دغه ساحې چې دي هغه باید ټولې لرې کړو مثلا دا پایه ده دا ورکه ده دا باید موږ او تاسې پکې ونه نیسو او دغه برخې سره اکسټینډ کړو وصلي کړو یعنې یو پلان باید اول نه داسې آماده کړو چې اغلته په پښپل کولو کې مونږ ته ستونزه جوړه نه کی دا وګورئ داسې او که تاسو کوم دا دیوال جدا ګروپ نیسئ بیا هغه لپاره موږ او تاسې جدا ګروپ ورته اضافه کوو همداسې دا برخه تاسو وګورئ دې ته اړتیا نه لرو موږ دې پایې ته اړتیا نه لرو ځکه دا ټولې ورکې دي په هغه کې اکسټینډ داسې داسې او ټریم دا برخې باید څه شي ټرم شي یعنې بالکل د یو بې پایې ساختمان په شان دي باید دا برخې څه شی وي پاکې او کلیر وي صحیح ده دروازې جای همداسې پرېږده هغه که موږ دیوال رسم کړو که رسمې نه کړو دا د ریبټ غونته نه ده او کومې پایې چې ښکاري هغه باید پرېږدو لکه اوس دا پایه ده دا ښکاري بهر راوتې که نه دغه پایه ده دا ښکاري هغه پایه ده هغه ښکاري دغه پایه ده نه ښکاري دا باید چیکو لرې کړو له منځه داسې ټریم داسې داسې او اکسټینډ دلته ورسو دې پایې ته اړتیا نه لرو په همدې توګه دې پایې ته اړتیا نه لرو که چې دا سره نور کې وي په هغه کې یو څه اندازه مطلب دا هم اووتې ده خو مطلب په داخلي نما کې بیا هومره کې پایه موږ تاسې کولی شو هسې هم ورته ډرا کړو یا په بل عبارت یو بېله برخه ورسره جیګه کړو نو هغه بیا خپل طبیعت که غواړئ چې پکې موجوده اوسېږي مطلب دومره دا وتلې برخه لري که نه نو بیا پرېږدي او که نه یې لرې کړي خلاص اوس وایم چې مزاحمت یې ډېر ده ځکه موږ انټریر ډېر کم اخلو چې کم اخلو یو بل تخنیک درته وښیم چمفر ډسټنس صفر صفر د دې لپاره په کارېږي چې دا کنجونه تاسو څه شی کړی شئ سره وصل کړی شئ دا وګورئ نو داسې وصلی ده دا برخه ده نو دا په کار صحیح شو او دا هم همداسې چمفر اول اوس پلان زمونږ او تاسې آماده ده تقریبا دا سیف کوو دا پلان خو ګوره سیف هم نه کوو دلته راځو فایل یوې نقطې ته باید د اول نه متوجه اوسو چې ورته سیف بس
او سیوس کې باید متوجه اوسو چې دا مونږ او تاسو په 2013 ورژن کې ځکه سکیچ اپ دی مونږ ولس ورژن اوس انستال کړی دی ډیری لپاره نو دا باید مونږ او تاسو دی 2013 نه پټیټ ورژن کې ثبت کوم مثلا 14 ورژن کې صحیح ده کنه او نو مم دا ورته ورکو صحیح شو کنه لیکن نمبر 1 2013 صحیح شو کنه فارمټ کې د شمنګ او تاسو اډوکیټ یا ڈی ایکس ایف ونی سو خو دا اډوکیټ هم نیولای شو دې کې مشکل نشته دا دې ته ورته چې څه شي سیف صحیح شو دا اوس سیف شو باندې فارمټ اوس راځو مونږ او تاسو سکیچ اپ ته چې دا ماډل سکیچ اپ ته څنګه اضافه کو اول خبره خدا دا اډوکیټ کې باید تاسو دا چک کړئ چې یونټ یا واحد زمونږ او تاسو دلته څه شي ده صحیح ده او بل یو ټاکلې اندازه ځانته مشخصه کړئ مثلا دا د زینې اندازه دیرش مطلب دلته واحد د مونږ سانتی متر ده صحیح ده چې هلته واحد سانتی متر انتخاب کوو که د مقیاس نه لوی شي نو دغه زینه به یې مونږ او تاسې څه شی وي زینه به یې مونږ او تاسې په حقیقت کې اساس وي چې نظر دې ته بیا مونږ او تاسې په دې پلان مقیاس وړوکی کړو زه راځم سکیچاپ ته سکیچاپ ته چې راغلم اول خو زه راځم دلته خپل واحد بدلم واحد لپاره زه راځم دلته ونډو ته یا بالکل که تاسو غواړئ چې پوره هغه ورته بدل کړئ ټمپلیټ بدل کړئ دلته ټولس ته راځو ونډو ته راځو ورته وایو چې پریفرنسز نه مونږ او تاسې ټمپلیټس ته راځو او دلته مونږ او تاسې ګوره د میټر ټمپلیټ لرو د فیټ ټمپلیټ لرو نور آرکیټیکچرل فیټ ان انچ لرو آرکیټیکچر ډیزاین میلی میټر لرو میټر لرو میټرز فیټ میټرز میټرز انچز خو سانتی میټر کې مونږ شی نه لرو خو زه به داسې وکړم چې ورته یم چې آرکیټیکچرل architectural design meters صحیح ده فرضاً دا ټمپلیټ مې واخیسته او بیا راځم دلته ونډو ته او ورته یم چې ماډل انفو او واحد مې مخکې له مخکې څه ټاکمه سانتي میټر چې دا مشکل هم څه شي رفه شي سانتي میټر صحیح شو کنه لین سنپینګ دا خبرې مطلب مونږ او تاسو اوس سانتي میټر واحد ورته وټاکه که زه چېرته هیانن کوم لاین رسمومه نو هلته به واحد په سانتي میټر راته ښیي اوس نو زه راځم پلان راولم څه خیله راولم فایل ته راځم ورته وایم چې امپورټ امپورټ ته چې کله راغلم اوس په امپورټ کې مونږ او تاسې 3DS فایل لرو زه به ورته یم چې آټوکاټ فایل ډاټ ډی ډبلیو جی یا ډاټ ډی ایکس ایف دا دواړه فارمټو کې سپورټ کوي مخکې له دې چې مونږ راشو ډیسکټاپ ته او دلته مونږ او تاسې دغه 2013 والا دا ما هغه دومره فاست د ماوس دا خراب شوی ده بس چې کلیک دې کړی نه رځي دا وګوره خیال خو م ده دومره وړوکی لیکن داسې نه ده په کار کنټرول زیت او زه ورته وایم چې دا بس پوره سکیچاپ به وتړم ورکه دا اوس بیا راته جنجال جوړوي دا ماوس زمونږ دومره هغه شوی ده دا باید بدل کړو دلته ټمپلیټس ته راشو ورته وایو چې آرکیټیکچرل ډیزاین میټر سٹارټ دا راغی او دې سره ونډو ته ماډل انفو ته راځو او ماډل انفو کې سانتي متر اخلو صحیح شو اوس راځم فایل امپورټ صحیح شو اوس راځم دا فایل انتخابومه 2013 لیکن مخکې له دې چې زور ته امپورټ آپشنز ته راځم په آپشنز کې څو خبرې دي اول مرج کوپلانر فیسز مطلب کوم فیس یا سطح چې دی یو بل سره کوپلانر وي یعنی په یو سطح کې وي دا سره مرج کا وصل کا که وصل نه وي وصل کا بل اورینټ فیسز کنسیسټنټلی صحیح ده مطلب دغه صفی چې دی که مخې لاندې وي هغه ته پورته راواړوه صحیح ده خو زه دا نه کوم ځکه چې هلته منولي درته وکړم چې تاسو پرې پوه شي واحد دی سانتي متر وي پرزرو ډراوینګ اوریجنټ دی مقتی لپاره مبدا دی اول نه وټاکه ورته نه زی ټاکه مبدا
صحیح شو نو وګوره دا ډیر ضرور ده چې دلته واحد تاسو سانتي متر وټاکئ صحیح شو اوس ورته وایي چې اوکې موږ ته ویلې تنظیمات برابر شو اوس ورته چې امپورټ دی ویلې استاد ته معلومات درکړي وایي څلرویشت لیرې دي پکې شل بلاکه دي یو سلو دیارلس قوسونه دي دیارلس سرکلې دي اته سوه شپږ نوي لاینونه دي او ټوډي پولي لاینونه نه څلوېښت دانې دي انټیټي سمپلیفاید نشته پکې ویوپورټه دوه ویشت دانې دي ام ټي خالي بلاکونه پکې یولس دانې دي دا ټول معلومات یې دي په اړه درته درکړل اوس دلته دا راغی او اوس هم د موف کمان چې ده فعاله ده لیکن یوې خبرې ته که تاسو توجه وکړئ تاسو وګورئ چې دا ډېر زیات یو وړوکی ماډل راغی خیال همده دلته دا ډېر زیات یو وړوکی ماډل راغلی ده اوس د دې لپاره چې موږ او تاسې دغه اندازه د داسې اندازې سره برابره کړو چې هغه په ټوله کې څه وي د موږ د مقیاس برابره وي نو څنګه چل ورسره کوو ځکه چې دا خو ډېر وړوکی راغلی دی خو موږ او تاسې اوس نشو کولی چې کار وکړو د دې هدف لپاره موږ او تاسې راځو پلان نه دا ګورو د دې چې ګورو ټاپ نما ګورو صحیح شو ټاپ نم کیمرې نه راځو چې فالو پارالل پروجیکشن وګورئ دا پارالل پروجیکشن فعال شو اوس د دې لپاره چې دا چینج کړو څه خیل چل کړو صحیح شو زه راځم دې ته چې یوه اندازه تعین کړم تاسو دلته ټیپ میجر ټول راواخلئ دا وګوره ټیپ میجر هم راواخیست اوس ټیپ میجر چې کله تاسو راخلئ عموما ټیپ میجر سره دغه خبره ده چې دا خط اوتومات فعال وي که تاسو غواړئ چې دا د خط آپشن غیر فعاله شي یوازې د اندازې لپاره استفاده شي کنټرول به ووهئ صحیح شو کنټرول هم چې ووهه اوس دا ټیپ میجر چې دا ساده استفاده کیږي اوس زه دغه پته اندازه کوم صحیح ده د دې اندازه فعلا ما سره څومره ده دیرش سانتي متره ده څومره ده دیرش سانتي متره اوس دلته درته وایي چې سلیکټ پوینټ اور ایج To measure from control toggle create guide enter value to resize model value ورکه چې ماډل درته څه کی ریسایز کی اوس خو موږ بیل غدلته د چی په اساس کار کوو دلته بیل غ موږ او تاسو نه سانتیمتر قصه پرې دی موږ او تاسو خو بیل غدلته د مثال په توګه 3D د سیو شاید نه چې هغه موږ عمل نه غل مخې صرف نو ماګا نه غل مخې تطبیق کی نو زه خدا خو زه ورزه دی اندازې لمخې صحیح راغلې ده یعنی څومره اندازه چې موږ ورکړې ده هغه صحیح ده هغه اندازه تاسو دلته وګورئ د سانتي متر له لحاظ هم دومره صحیح ده خو که تاسو غواړئ چې نوې والیو ورته ورکړئ کنټرول لري که دلته اوس انټر والیو ټو ریسایز ماډل فعلا اندازه دیرش سانتي متره ده ته قیمت ورکړه موږ څنګه چل کوو دغه دیرش سانتي متره ورته چې کوو که غواړو چې دغه مقیاس کې څو چنده لس چنده غټ کړو لس چنده بس ده کنه نو دا دیرش سانتي متره به څو سانتي متره کړو درې سوه سانتي متره کړو ورته وایي چې درې سوه اوس دا تنه داسې نه کیږي دا پوره ماډل درته غټئ ډو یو وانټ ټو ریسایز د ماډل نوټ دټ کمپوننټس ودن د ماډل دټ ور لوډډ فرام اکسټرنل فایل ول ناټ بی ریسایز که چیرته د کوم بل فایل نه دی په داخل کې کمپوننټ موجودې وي هغه نه ریسایز کیږي صرف همدا ماډل ورته چې یس وګورئ تاسو دلته راشئ ټاپ میجر ټول کنټرول تری لري که اوس څومره ده درې سوه سانتي متره یعنې له خپل ابتدایي اندازې نه یو څه اندازه دا موډل څه شی شو غټ شو هغه څومره چې موږ ورته په نظر کې نیولی وو او دلته تاسو وګورئ چې له دې سره چی راغلی ده د یو ګروپ په حیث باندې راغلی ده خو د دې سره یو دغه چارکونجه ساحه هم راغلې ده چې نظر دې ساحې ته زه فکر کوم چې یوازې همغه یوه پته غټه شوې تودرېږي چې دا موډل ټول څنګه نه ده غټ شوی زه اوس دلته راشم ټیپ میجر ټول واخلم دلته راشم کنټرول لرې که دلته راشه
دریس دا خدانه دا هغه شوی دا ولې چې دا نور کنټرول لري کا دریس او اوس راته وای چې انټر والیو ټو ریسایز ماډل زه کورته ما چې د مثال په توګه اوس دا درش دا دریزره کا سیدا انتر یس اوس وګورو چې ماډل په کوم لیول کې ده ښه دې ماډل سره نه پوهېږم چې څنګه صدق نه کوي خو هدف په دې کې ده چې د محوراتو مبدا زمونږ دلته ده لیکن دلته پرته له دې چې سکیل یا مقیاس غټ شي یا ماډل غټ شي یوازې همدا طریقه یې په همدې شکل ده دلته اوس دومره ده چې دا پلان مونږ او تاسې هغه ساحه هم ورته صحیح جوړه کړې نه ده په دې خاطر چې دې کې مشکل نشته خو همدې لیول کې ده بس مکمل کار پرې کولی شي اوس هدف په دې کې د خیر هغه باندې خو بیا مونږ وغږېږو چې د پروژې لپاره مونږ فایل راولو دې څه شي ده دې برخو اضافه کول دي اوس دې باندې ته مکمل کار کولی شي کومه برخه چې ته وغواړې ډیلیټ کړې هغه خلاص پوره ماډل ډیلیټ کیږي کوم دیوالونه چې ته وغواړې یو ګروپ ورته جوړ کړې هغو ته ګروپ جوړولی شي مثلا که ته وغواړې چې دغه دیوالونه یو ګروپ شي صحیح ده نو دې نه یو خط ورته رسم که تر دې جی پورې صحیح ده اوس ونه رسېده که څنګه ورسېده ښه دلته دې ساحه کې دا بند کا صحیح ده که نه او دې ساحه کې بند کا نو بیا به څه وي دا دیوالونه به یو ګروپ دا دیوالو ځان لپاره یو ګروپ شو مختص یو ګروپ شو دا اوس ګوره مونږ غلط موډل کړي دي که نه لکه چې دا مونږ ته قیمت هم نه را کوي یا ډېره وجه نه ده نو هغه خط چې مونږ رسم کړی ده دا حساب یو فیس کې نه دي نه مشکل لري دا خط به ترې لرې کړو لاین به واخلو دلته اسنپو کې یو څه مشکل وي دلته صحیح شو که نه لیکن بیا هم هلته هغه اینډ کې ښه دا مطلب پلان له لحاظ هم څه تفاوت موجود وي چې دا د الیویشن په اساس هم شاید تفاوت ولري الیویشن په لحاظ هم دوی باید یو بل نه تفاوت ولري بهر خو خیر هغه به پروژه کې مونږ کار کوو چې سره رقم تنظیم کړو نو که چیرته یوه سطحه زمونږ او تاسې په دې باندې برابري راغله چې نور مونږ او تاسې پورته کړو په شکولي کړو نو کولی شو هغه سطحې کې مونږ او تاسې فیس کریټ کړو فعلا دا نشي کولی ځکه دا د یو فیس په حیث باندې نه ده راغلي نو هره برخه چې یو مکمل فیس شي بیا تاسو او هغې لپاره مونږ او تاسې لارې لرو لکه داسې یو لاین کې مونږ او تاسې د یو برخې باندې بوزو دلته راشو دا بند کړو دلته راشو داسې داسې صحیح ده که نه نو بیا دې نه مونږ او تاسې څه شی جوړولی شو یو فیس جوړولی شو دې ژ نه داسې راشو مونږ او تاسې دې نه فیس جوړ کړو داسې دا هغه آپشن کې مونږ او تاسې ورته ویلي چې سطحې مه سره تنظیموه د هغې له وجې هم شاید چې مونږ تاسې ته یو فیس نه راکړي خو خیر په دې باندې ویل خیر مونږ تاسې کار کړو دا وګوره اوس دا چون هم سطحه وه هغه نه یو فیس جوړ شو بیا دا تاسو کولی شئ چې یو بل آپشن ده چې ازینو کې هم چې کار کړه دا فیس انتخاب کړي ورته وایي چې ریورس فیس په دې خاطر چې هغه سپینه برخه یې دلته راسي اوس تاسو کولی شئ چې دلته په دې باندې څه شی واخلئ بشپل واخلئ او دا څه شی کوي جیګي کوي یو دیوال په حیث باندې دا تاسو څه کولی شئ پورته کولی شئ بیا نو په دې باندې ویل خیر مونږ تاسې څه شی کوو مختصر دی کیږي اوس خو دا موډل مونږ ته په کار رانغی خو هغه چل مې در وښوده چې څنګه دا موډل راولو بیا اوس داسې یو موډل درته پیدا کړم چې هغه ریسایز شي په دې لیول کې مونږ تاسې ریسایز کړی شو